د سپیشل خدای پنامه زموږ د نن شپې خبري ټولګه تا کراغلاست نن چهارشنبه د 403 هجری لمریز کال دا غویې د میاشتې 12 چې د 2023 میلادي کال د می میاشتې له لومړۍ نیټې سره سمون خوري په سر کې هم د مهمو خبرونو سرچک کړئ. په هرات کې د داعش برید ته د اسلامي امارات غبرګون. نیروهای امنیتی انشالله متوجه پیدا کردن سرنخ این جنایت هستید و انشالله که معاملین را با مجازات خواهد رسید. لااسلامی امارت سره په تعامل کې د امریکا ګټې. کله چې له طالبانو سره زموږ د تعامل خبره راځي نو موږ به هغه وخت ګډون کوو چې د امریکا په ګټه وي. د افغانستان اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د امریکا په شمول د ښو او مثبتو اړیکو غوښتونکی ده. د کارګر په نړیواله ورځ له وزګارۍ شکایتونه. علمي مخلوق کیمیا بینی کل ګبري زمین هفتدگی از معتاد یک کومنان است. خاص ما اینی است که این کارا را بند کرده و کارا را اله کنه کم کم کار پیدا میشه. فعلا کل ساختمانه بند است، کار نیست. پا کابل که ده کرنیز نندارتون فرانیسته. او پا غزه ترانگ که ده وضعیت لا خرابی دو نه ده ملگر و ملتونو اندیکنه. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدیم. ذبیح الله مجاهد طولونی استوایی چې په هرات کې د دوشنبه ورځې برید په افغانستان کې د داعش د پیاوړتیا په معنا نه دی. د اسلامي امارات ویان دغه برید یو جنایت بولي او زیاتوي چې د دغې پیښې د عاملینو د نیولو هڅې دوام لري. دا په داس حال کې ده چې داعش ډلې د هرات په ګذره ولسوالۍ کې دا اهل تشیع پر یوه جماعت د دوشنبه د ورځې د برید مسؤلیت منلی دی. تر هغې وروسته چې داعش ډلې د هرات په ګذرې ولسوالۍ کې د اهل تشیع پر یوه جماعت د دوشنبه ماښام د برید مسؤلیت پر غاړه واخیست. د اسلامي امارت ویاند وایي د هرات په ګذرې ولسوالۍ کې پر جماعت برید د داعش د لاسته راوړنې او پیاوړتیا په معنا نه دی. جنایت اخیر داعش در ولایت هرات کدام دستاوردی برای آنها نیست، نه نمایندگی قوت یا ناز، بلکه یک جنایت محض است که انجام شده و در اکثر کشورها همونطور که جنایت میشه ممکن میشه که انجام شود. ولی نیروهای امنیتی انشاءالله متوجه پیدا کردن سرنخ این جنایت هستند و انشاءالله که معاملین را با مجازات خواهد رساندند. بلخوا د افغانستان لپاره د امریکا متحدو ایالتونو ځانګړي استازي توماس ویسټ او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي اساس ولې سرپرست نصیر احمد فایق هم دغه برید غندلی دی. ښاغلي ویسټ دغه برید یو ترهګریز برید بللی او د دغې پیښې د قربانیانو له کورنیو سره یې خپله خواخوږي څرګنده کړې ده. ثابت ساخته بر ما تجارب که اینا را سلا و ساید د 45 سال خارجی ها میتن. یعنی این مسلمان نماها اساکر خارجی ها انگلیس و امریکا و کشورهای منطقه شده است. میخواه که جنگای مذهبی را رواج بسازه چون مسائل قومی و نژادی و سمتی آرسسته رنگ خود عزیز دادن. این مسئله با دومی که میخواه مناسبات ایران و افغانستان را هم خدشدار بسازه. د عبدس حال کې ده چې د دوشنبه په ماښام په هرات کې د اهل تشیع په یوه جومات کې پر لمونځ کوونکو د برید له امله د یوې ښځې او یوه ماشوم په ګډون 15 تنه ووژل شول او درې نور ټپیان شول. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي هیواد یې د امریکا د ملي ګټو د خوندیتوب په موخه له اسلامي امارت سره تعامل کوي. پټیل زیاتوي چې له دې فرصت څخه له ترهګرۍ سره د مبارزې او بشري حقونو مسایلو لپاره هم کار اخلي. اخوا د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي چې د امریکا په ګډون د نړۍ له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې او مثبت تعامل غواړي.
د امریکا د بهرنیو چارو وزارت بیان په وی خبري ناسته کې وایي چې له اسلامي امارت سره د افغانانو د ملاتړ او د امریکا د ملي ګټو ساتنې په مخه تعامل کوي. نوموړی زیاتوي تعامل ورته دا فرصت برابروي چې له ترګرۍ سره د مبارزې او د بشري حقونو اړوند مسایلو لپاره له سرپرست حکومت سره خبرې وکړي. کله چې له طالبانو سره زموږ د تعامل خبره راځي، نو موږ به هغه وخت ګډون کوو چې د امریکا په ګټه وي. دا نه یوازې د امریکا د ملي ګټو د ساتنې، بلکې د افغانانو د ملاتړ لپاره هم غوره لار ده. په ورته وخت کې د اسلامي امارت ویان وایي د امریکا په ګډون له ټولو هیوادونو سره د مثبتو اړیکو او تعامل غوښتونکي دي. د افغانستان اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د امریکا په شمول د ښو او مثبتو اړیکو غوښتونکي ده. اسلامي امارت له پخوانه پر دې تمرکز او پر دې باور لري چې د سیاسي تعاملاتو او ډیپلوماتیکو اړیکو له لارې کولای شي ټولو موضوعاتو او ټولو مسایلو ته مناسبه حل لاره پیدا کړي. بل خو د سیاسي چارو شمیر شنونکي له ټولو هیوادونو سره د اسلامي امارت مثبت تعامل مهم بولي. امریکایان غوښتنه لري چې په افغانستان کې د جنوکیانو پر مخ د مکاتبو پانتونونو دروازې پرانستل شي، کار دی ورکړل شي، او په زمن کې دوی کوم باندېان چې په افغانستان کې لري که هغه هم ورته خلاص شي، نو امریکا شرط هم دا دی چې د افغانستان سره به تعامل زیات کړي. کشورها سطح تعامل خود با یکدیگر به اساس منافع خود تنظیم میکنند و در بعضی موارد مسائل حقوق بشری ملاحظات ثانوی اونها میباشند. د په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت چارواکو تر دې مخکې ویلي وو سرپرست حکومت په سیمه او نړۍ کې د امن او ثبات پلوی دی او هیچ چاته اجازه نه ورکوي تر څو د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. د کرنې، مالدارۍ او اوبو لګولو وزارت په کابل کې د کرنیزو محصولاتو دیرشم نندارتون پرانیسته. په دې نندارتون کې د اسلامي امارت مسؤولین وایي چې د بزګرانو د ملاتړ، د بدیل معیشت، د برابرولو، د هیواد د اوبو د مدیریت، د کرنې د میکانیزمه کولو او کرنیزو محصولاتو ته د بازار موندنې په برخه کې کار کوي. دغه راز د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مسؤولینو هم وویل چې له دغې نندارتون څخه یې موخه د کروندګرو د تولیداتو ملاتړ دی. په کابل کې د اسلامي امارت د لوړ پوړو مسؤلینو په ګډون د کرنیزو تولیداتو دیرشم نندارتون پرانیستل او د بزګر میله ترسره شوه. د دغه نندارتون د پرانیستې پروګرام کې چې د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت لخوا جوړ شوی، رئیس الوزرا په یو پیغام او د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په خپله وینا کې د کرنې پر میکانیزه کېدو او کرنیزو توکو لپاره د بازار موندنې لپاره د کروندګرو پر ملاتړ ټینګار کوي. کرنه او مالداري د اقتصادي ودې محرک ګڼل کیږي، د صادراتو مهمه برخه جوړوي، د فقر په کمولو کې مهم رول لوبوي، کاري فرصتونه رامنځته کوي، د صنعت برخې ته خام مواد برابروي. د کرنې او مالدارۍ برخه په افغانستان کې د اقتصادي پراختیا او پیاوړتیا یو مهم سکتور ګڼل کیږي. په همدې موخه د افغانستان اسلامي امارت ژمن دی چې د هیواد بزګرانو او مالدارانو لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. په ورته مهال د ریاست الوزرا سیاسي او اداري مرستیالان هم په دغه پروګرام کې د افغانستان په کرنیز سکتور کې له پانګونې پر ملاتړ ټینګار کوي. دا زموږ او ستاسو ګډ مسؤلیت دی چې په هیواد کې مالداري او باغداري ته توجه وکړو. افغانستان د کرنې ودې او پراختیا ته اړتیا لري. موږ باید خپل کرنیز محصولات په سیمه او نړۍ کې مناسب بازارونه ورته پیدا کړو. به خاطر بازاریابی برای فراورده های زراعتی خود و محصولات زراعتی خود انشاءالله به سعی و تلاش خود ادامه میدهیم. د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مرستیال هم وایي چې د هیواد په بیلابیلو برخو کې د کروندګرو د ستونزو د حل لپاره یې هڅه کړې او د کرنې د میکانیزه کېدو په برخه کې هم پراخ پروګرامونه تر لاس لاندې لري. چې کوم افتتاح د زراعت په چوکاټ کې لکه د کوشتفې کنه داسې نور امثال موجود دي، نو موږ هم اسه د خودکفایت طرف ته روان یو. دغه نندارتون څلور ورځې دوام کوي او په لړ کې به یې له ټول افغانستان څخه په 233 غرفو کې بیلابیل کرنیز توکي نندارې ته کیښودل شي. نړیوال بانک له افغانستان سره 4 میلیونه ډالره مرستې اعلان کړه. دا نړیوال بانک په خبرپاڼه کې ویل شوي چې دغه مرستې به له اقتصادي بحران سره
د مبارزې د بدیل معیشت پروژو پلي کولو د ښځو پر ملاتړ د اقلیم له بدلون سره د مبارزې او افغانستان ته د راستنیدونکو کډوالو په ملاتړ ولګول شي. له بلې خوا د اقتصاد وزارت د نړیوال بانک له دغې مرستې څخه ستاینه کوي او د کاري فرصتونو په رامنځته کولو او د اقتصادي پروژو په پلي کولو کې مهمه بولي. نړیوال بانک له افغانستان سره له خپلو تازه مرستو خبر ورکړی دی. د دغه بانک په خبر پاڼه کې راغلي د افغانستان د ټولنې د معیشت پروژې لپاره د نړیوالې پراختیایي ټولنې له لوري 40 میلیونه ډالر ځانګړي شوي او دغه پیسې به هم د اقتصادي ناورین پر وړاندې د مبارزې د معیشتي پروژو د تطبیق له ښځو د ملاتړ له اقلیمي بدلون سره د مبارزې او د راستنیدونکو افغان کډوالو د ملاتړ په برخو کې ولګول شي. تخصیص مبلغ 84 میلیون دلار توسط بانک جهانی برای کمک به اقتصاد افغانستان و مردم آسیب پذیر افغانستان با مقایسه بحران اقتصادی که افغانستان با او مواجه است و در مقایسه با چالش های اقتصادی که مردم افغانستان با او دست پنجه نرم میکنند مبلغ اندکی است. اقتصاد وزارت بیا د نړیوال بانک له دغو مرستو په هرکلی سره وایي دغه ډول مرستې کولی شي له اقتصادي ودې سربیره خلکو ته د کاري زمینې د برابرېدو په موخه د پروژو د عملي کېدو په برخو کې ولګول شي. تطبیق این پروژه میتواند سبب ایجاد فرصت های کاری، بهبودی ارائه خدمات در مناطق شهری و روستایی و رسیدگی به مشکلات مهاجرین که به کشور عودت می نمایند خواهد گردید. تمرکز و تطبیق پروژه اشتغال زایی میتواند سبب بهبود وضعیت اقتصادی مردم ما گردد. د کابل یو شمیر اوسیدونکي وایي په اوسنیو شرایطو کې ډیرو بشري مرستو ته اړتیا لري او په وینا یې دغه کیدونکي مرستې هم باید پرانه ډول وویشل شي. مردم غریب است، فقیر است، مردم در یک ماه 3 روز کار نمیتواند، 3 روز کار نیست که برده کار بره، بیچاره است، غریب است. یک خودم ده نفس نانخور هستم، 1.5 سال میشه که خانه قرضدار هستم. کمک هایی که میه در قدم اول وکیلای گذر، خویش، قوم، دوست، فامیل خود برش میرسانه و اشخاص بیچاره کراچیبان، یک کسایی که سودا مفرشتاری کراچی برای از اونا ما 100% یقینم ثابت است که برای از اونا نمیرسه. په هیواد کې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د نړیوال بانک په ګډون ډیریو نړیوالو بنسټونو په افغانستان کې خپل فعالیتونه ودرول او د چارو د ځینو شنونکو په باور په هیواد کې د نړیوالو بنسټونو د فعالیتونو بیا پیل کولی شي د هیواد د اقتصاد د غوړېدو لامل هم شي. د 2024 کال له پیله تر اوسه په افغانستان کې د تنفسي ناروغیو له امله تر 50 کلونو کم عمره 1000 تنه ماشومان مړه شوي دي. د ماشومانو د ژغورنې سازمان هم افغانستان ته د 590 زره ډالرو په ارزښت د 2 نوي ټنه درملو د لیږلو اعلان کړی او وایي چې په دې مرسته به د ماشومانو په ګډون د 615 زرو هغو کسانو درملنې زمینه هم برابره شي چې د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د درملنې مرکزونو ته لاسرسی نه لري. د ماشومانو د ژغورنې بنسټ راپور ورکړی چې د 2024 کال له پیل راهیسې په هیواد کې له 50 کلونو کم عمره تر 1000 ډیر ماشومان د تنفسي ناروغیو له امله مړه شوي دي. مکلفت های سازمان های جهانی خصوصا سیو دی چلدرن، یونیسف و سایر مؤسساتی که در راستای بهبود حمایت اطفال ساعت اطفال کار میکنند نقش اساسی را میتواند در این بحره زمانی به اطفال افغانستان داشته باشند. دغه بنسټ زیاتوي چې دوی ګرځنده روغتیایي ټیمونو په تیرو دریو میاشتو کې په اتو ولایتونو کې د 50 کلونو د کم عمره 9 زره ماشومانو درملنه کړې ده. د دغه بنسټ په اعلامیه کې ویل شوي د 615 زره تنو د درملنې په موخه افغانستان ته د 590 زره ډالرو په ارزښت دغه درمل به د هیواد په لریو پرتو سیمو کې چې روغتونونو ته لاسرسی نه لري د ماشومانو د ژغورنې سازمان په 850 ثابتو او ګرځنده کلینیکونو او نورو بنسټونو کې وکارول شي. کمک ها را قبل از قبل کسی یک ارزیابی سنجش تخمین و احصایه گرفته شود که در کدام قسمت و در کدام بخش ما و کدام چیزها نیاز داریم. در صورت میشه که ما ایره به شکل شفاف و سریع و همه شمول میتوانیم که توضیح بکنیم. تر دې وړاندې د روغتیا نړیوال سازمان په یو راپور کې ویلي وو چې د روان کال په مارچ میاشت کې په هیواد کې 140,816 کسان په حادو تنفسي ناروغیو اخته شوي او 360 تنه د دغې ناروغۍ له امله مړه شوي دي.
اقتصادی خبرونه تر لنډې دمې وراسته. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د کارګرانو د نړیوالې ورځې سره جوخت په پلازمینه کابل کې یو شمېر کارګران د کار له نشتوالي شکایت کوي. دغه کارګران وایي چې په میاشت کې دوې یا درې ورځې کار کوي. د کارګر له نړیوالې ورځې سره هم مهاله په کابل کې یو شمېر کارګر د کار د نشتوالي له امله شکایت لري. دوی وایي له سهاره تر ماښامه دې کار په تمه وي، خو هر ماښام خالي لاسونه بېرته خپلو کورونو ته ستنېږي. دغه کارګر همدارا زیاتوي دمګړۍ له ګڼو اقتصادي ستونزو سره لاسه ګریوان دي او له اړوندو بنسټونو غواړي چې کاري زمینې ورته برابرې کړي. علمي مخلوق که میبینی کل کبری زمین افتادگی است متاد یک کومنان است. اگر ما بگم پسا پوشتن است خودت به چشم خود میبینی که چقدر مخلوق است. از ده ساله که تا اکثر ده ساله در سر زمین غلطی دیگه است، افتی دیگه است، از گشنگی و بیچارگی. خاص ما این است که این کارا را بند کرده و کارا را لکن کم, کم کم کار پیدا میشد. فعلا کل ساختمان ها بند است، کار نیست. این کارگرا را که میگن کلش بیکار است. 500 کلن روحی دولا چه دو کار مخکل فارمسی پوهنزی فارغ شوی وی په خپل څنګه کې د کار د نموندلو له امله اړ شوی چې د کابل په دې څنډه کې د یو لاس ګاډي په وسیله د ښوونځي بېلابېل توکي وپلوري. کسی که در نهایت دای دولتی برای ما وظیفه بتم، با خودم فارغ تحصیل هستم و اگر وظیفه بتم ما میتونم تا 10,000 ماه 10,000 که بتم ما میتونم که مطابق همون 10,000 سیستم زندگی خود پیش ببریم. د کار او ټولنیز چارو وزارت وایي په تیر کال کې د شاوخوا 1,500 ښځو په ګډون 130,000 کسانو ته د کار جوازونه ورکړي دي. د دغه وزارت ویان ډاډ ورکوي چې له نړیوالو بنسټونو سره په همغږۍ به هیوادوالو ته کاري زمینې برابرې کړي. تیر کال کې 1402 هجری شمسی کال کې 1,13,000 څخه زیاتو کسانو ته د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کار جوازونه ویشلي و. دا په دې معنی چې یاد کسان په اماراتي ادارو خصوصي سکتور موسساتو کې په رسمي دندو باندې ګمارل شوي چې له دې منځ څخه له 1,500 په شاوخوا کې میرمنې وي. امارت اسلامي در تلاش است تا از طریق رشد تولیدات داخلي، تقویت پروژه های انکشافي و توسعه و اشتغالزا، هم تولید ناخالص داخلي و هم درآمد سرانه را ارتقا و افزایش ببخشد. تر دې مخکې د کار نړیوال سازمان په یو راپور کې ویلي وو په افغانستان کې شاوخوا 900,000 کسان بیکاره دي او په غیر حکومتي بنسټونو کې د ښځو د کارونو له ځنډېدو سره په هیواد کې د بیکارۍ کچه تر دې هم لوړه شوې ده. له تاسو خپلو همکارانو په مننې سره په دې سره نار تلویزیون کې زموږ خبرونه همدې ځای پای ته ورسېد.